أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. صدق الله العظيم. سورة الأحزاب دویشتم سپارہ 45 نمبر آیات. یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا. دے آیات مبارک کی دا پیغمبر علیہ السلام خاص صفتن دا کمال ذکر کی گی. پنزو صفتا دا پیغمبر علیہ السلام اللہ ذکر کی. یو صفت شاہد دے، دویم صفت مبشر، دریم صفت نذیر، اور سلورم داعیا الی اللہ، اور پنجم وسراجا منیرا. انا ارسلناک شاہدا، من ترا لے گلے گواہ، حالات بیانول والا. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو اگد حدیث مبارک بیان کرے دے. دا آخر اگد حدیث مبارک بعض جملے داری کہ دا قیامت پر ازبان لے نوح علیہ السلام با پیشی. اللہ وت تپوس کئی کہ زما پیغام خپل امت تا رسول لے، اب عرض کئی کہ ما رسول لے. بیا با نوح علیہ السلام امت پیش کریشی کہ اغین تپوسو کی ناغیب انکارو کی نوح علیہ السلام منگتا تا اللہ پیغام ندرا رسولی. بیا با نوح علیہ السلام نا تپوسو کریشی کہ دا قوم خواہی چی دا من تا پیغام ندرا رسولی. تا دعوی کے نو پا دے اقبلت دعوی باندے کہ ما پیغام رسول دے دعوی باندے گواہان لرے عرض بو کی کہ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتیان میں گوالی. بعض روایات کی نیچے پا گواہے کے امت محمدیہ پیش بکلی، اور بیا دا امت دا نوح علیہ السلام پا حق کے گواہیوں کی. نو دا نوح علیہ السلام امتیان با پہ جرحو کی. کہ زمن پا معاملہ کے دا خلق گواہی سنگ کئی،
دوی اغا وقت پیدانو نو پمن گواہی سنگا کئی زمانگ دا زمانے نا دیر رست پیدا شوی دی پمن گواہی کئی نو دا پیغمبر علیہ السلام امت نا بتپوس اکلی شی کہ تاسو پیدا نوے نو دا نوح علیہ السلام پا امت بانے گواہی سنگا کوئے دوی با جواب کئی بے شک دا وقت کے منگ موجود نو خود دوی دا حالات و خبر منگ دا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا اوری دلے دے او پا آغاز منگ ایمان و عقیدہ دا کسی فرمائی دی 100% رشتیا فرمائی دی دا وقت کے زمان پیغمبر علیہ السلام با دا خپل امت تا دے قول تصدیق کئی دا دے دا پارا با شہادت کئی کہ گواہی کم چی زمان امت رشتیا ہوئی او نوح علیہ السلام خپل قوم تا پیغام رسول دی خلاصہ دا چی زمان پیغمبر علیہ السلام دا خپل شہادت پر ذریعہ بانے دا خپل امت تصدیق او توثیق فرمائی کہ بے شک دا اطلاع سیدہ او پیغمبر علیہ السلام پا دے خپل امت بانے گواہ دے پیغمبر علیہ السلام تا دا خپل امت تا ہر یو فرد دا نیک عمل او دا بد عمل پتہ لگی زکا کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا امتیان عملنا اللہ پیغمبر علیہ السلام تا پیش کی ہر رس ہر ماقام او بعض روایاتو کری پا ہفتہ کی یو رز پیغمبر علیہ السلام تا دا خپل امت تا یو کس دا اعمالو پیجن گلو کولی شی نو دا قیامت پر رزبانے پیغمبر علیہ السلام پا خپل امت بانے با ہم گواوی دویم صفت دا پیغمبر علیہ السلام مبشر ری مبشر بشارت ورکول والا خوشخبری ورکول والا نو پیغمبر علیہ السلام بد خپل امت نیک باشریعت خلقتا دا جنت خوشخبری اوری او دا نذیر معنی یر اورون کی کم خلق کے دا شریعت خلاف ورزی کی نافرمانی کی نو اغویت دا عذاب یر اورون کی دی وداعیا الاللہ پیغمبر علیہ السلام اللہ طرف تا دعوت ورکون کی دی اللہ موجود دے اللہ یو دے دا اللہ تعتی بداری اوکے اس داعیا الاللہ بإذنہ پیغمبر علیہ السلام دعوت ورکون کی دے اللہ طرف تا وہ بإذنہ فحکم دا اللہ اجازت دا اللہ حکم وصل رہی پدی اضافہ کے پدی شرط کے اشارہ را کہ دعوت تبلیغ دا خدمت دا گولا دے سخت کار دے او دا اللہ دا اذن او دا اللہ دا تعاون نہ بغیر دا انسان دا وسن بہر کار دے وسراج منیرا سراج پمانا دا چراغ دے دیوا منیر روخانہ دا پنزم صفت دا پیغمبر علیہ السلام دا پیغمبر علیہ السلام چراغ روشن سراج منیر بعد فرمائی کہ دا سراج منیر نا مراد قرآن دے اور زیادہ صحیح خبر ازارا کہ پیغمبر علیہ السلام پقبل سراج منیر دے قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ تفسیر مظہری کی لکھی کہ داعیا الاللہ دا صفت
دا خکارا دا پیغمبر علیہ السلام صفت تے داعین الاللہ فظاہرہ دا زبان پا اعتبار داعی الاللہ اور سراج منیر دا دا پیغمبر علیہ السلام دا ظلم مبارک صفت تے پا اعتبار دا ظلم مبارک سرنگے چلے تمام دنیا کی دا نور رنا خوریگی خلق رنا دا نور نا حاصلی نو دارنگے دا تمام مومنان دا دوی دا ظلنا دا پیغمبر علیہ السلام دا ظلم مبارک دا نورنا روخان دی نو صحابہ کرامو دا پیغمبر علیہ السلام دا نزدین مرگرتیا کرلا نا اغویتا دا دغی چراغ روشن دیر لوی برخا بلا واسطہ اللہ ورکرلا نو دا دی وجنا صحابہ کرام دا طول امتنا افضل ترین خلق شو بلا واسطے دا پیغمبر علیہ السلام شاگردان دی اور دا نوری دا نزدین لیدل دی حاصل کرے دی باقی ماندہ نور امت تا دا نور دا صحابہ کرام پا واسطہ ملو شوی دی بیا چا سمرا بندہ لکی گی نو اغمرا واسطے زیادی گی دا خبر صحیح دا کہ تمام پیغمبران خصوصاً زمان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ دا دی دنیا نا تشریف اوڑے دی نا پا قبرونو کے ٹول جمدی دی ٹول پیغمبران پا قبل قبرونو کی جمدی دی او داغوی دا حیات برزخی دا عام خلقو دا حیات برزخینا دیر زیاد درجے زیاد تے او داغی حقیقت اللہ تا معلوم دی پیغمبر علیہ السلام اس ہم اخبر قبر مبارک کے جمدے او دا دگ ظلم مبارک دا نورنا او مت فیض رسیگی تر قیامت مومنان تا کہ فیض رسیگی ندار پیغمبر علیہ السلام دا ظلم مبارک اگر نور دے داغی نوت رسیگی اس پیغمبر علیہ السلام سا کہ سوک سمر زیاد محبت کئی سمر زیاد تعظیم کئی سمر دیر درود وئی اور سمر دیر دا پیغمبر علیہ السلام دا طریقو اتباع کئی اقم رب اغت دا پیغمبر علیہ السلام دا ظلم مبارک دا نور برخا زیادہ ملاوی دا پیغمبر علیہ السلام تشبیح دا چراغ سروار کیشو سراج منیرہ حال دار چی دا پیغمبر علیہ السلام نور باطن دا دنیا دا دینورن سو چند زیاد بے شمیر چند زیاد رنا دا دنیا دا نورن دیر رنا دا پیغمبر علیہ السلام پر مبارک کرا زکا کہ دا دنیا دا نورن خو صرف دا دنیا ظاہر رنا حاصلی گی خود دا پیغمبر علیہ السلام دا ظلم مبارکنا دا تمام جہان باطن رنا دا مومنانو دا ظلم رنا دا تی حاصلی گی یہ وجہ تشبیح دا معلومے گی کہ دا چراغ نرنا حاصل اول اختیاری کار دے ہر وقت کولیشی اور دے چراغ تا رسیدل آسان دی اور نور تا رسیدل گران دی سو کم نور تا نزدی ندی رسیدلے اور چراغ تا ہر بندہ نزدی رسیگی نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ دا سے کل اخلاق ورک چو ارسو کو تا نزدی رسیدی شو اور دا نزدی نا دا دا چراغ نیرنا حاصل ہو رشولا پیغمبر علیہ السلام خپل قبر مبارک کی جنبے لے اور دا مبارک نا نور حاصلی گی پدیوانے دا امت اجماع دا کہ پیغمبران خپل قبرونو کی جمدی دی یو سادہ وئی
طنز کئی دس خندا غنی کئی وہی وہی نہ پوئی کچھ دے صحابہ کرام جمدی پیغمبر پا قبر کے خخ کرے دے صحابہ کرام جمدی پیغمبر خخ کرے اور تاکہ جمدی پیغمبر و طویلیو کہ کل ظاہری بدن روح اوزی نظما بدن بجمدی وی خوب دغی بتا سو پوئی گئے نا فلانے با غسل را کی فلانے با میں قبر کے دفن کے ورابانے با جنازوں کے قرب ورابانے دغی جمدی پیغمبر و طویلی چل معاصر ادا شوکے دسانے ندی کرے دا پیغمبر علیہ السلام پاک پر قبر مبارک کی جندے اوصل مبارک جندی دے اور پدقر مبارک کی نور دے اور طول امت تک فیض رسیگی یا ایوہ النبی انا ارسلناکا اے پیغمبر علیہ السلام یا ایوہ النبی اے نبی انا ارسلناکا شاہدن بے شک منت لگلی شاہدن حالات بیان والوالا توحید بیان والوالا لارد اخرت بیان والوالا ومبشرا او خوشخبری ورکو ان کی مومنانو تا سو کے دا شریعت اتباع کئی اغیت دا جنت زیر ورکو ان کی ونذیرا او یر اغر ان کی من انکرت پنار باندے سو کے دا اللہ نا فرمانے کئی نا اغیت دا دوزخ یر ووروا ونذیرا وداعیا الى اللہ بإذنہ او منگلے گلیے تو دعوت ورک ان کے الى اللہ اللہ طرف تا بإذنہ پا حکم دا اللہ وسراجا منیرا او منگت لے گلیے روخان چراغ وبشر المؤمنین بأن لهم زیر ورک مومنان طبعن لهم پدی خبر بانی چی بے شک دا دوی دا پارشت دی من اللہ دا اللہ دا طرفا فضلا کبیرا دیر لوی فضل پا دنیا کے ہم و پا آخرت کے ہم دا پیغمبر علیہ السلام دا برکت دے امت دا اللہ خیر کثیر ورکرے دے فضلا کبیرا دیر لوی فضل ورکرے دے ولا تطع الكافرین والمنافقین او تابداری مکو دا کافرانو دا منافقانو کہ اللہ تعالی دمرا کمالات در کری دا سے کل مرگی صحابہ کرام در کری نو سنگت دا پخوانا پل ڈیوٹی دا دعوت و تبلیغ چلے دا امت دا اصلاح کم ڈیوٹی چلے امت سے جاری ساتا دا اللہ دا حکم پا مقابلہ کی دا کافر و تابداری مکوا دا منافقان و تابداری مکوا لکچی ندی لکڑی دا قصب بیام مکوا اور دا چا پروا مکوا ودع اذاهم دا دوی تکلیفون پریگ دا کہ دوی تالا تکلیف در کئینو پروائے مکوا وتوکل علی اللہ توکل و بروسہ کوا پا اللہ دا ظالمان بدر پس خبری کی کلیو کل بلا دا دے خلقو دا بدو خبرو پروا مکوا وتوکل علی اللہ توکل و بروسہ کپا اللہ پاک باندے وکفا باللہ وکیلا کافی دے اللہ پاک کارساز یا ایہا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن نکاح چکی گی
نو کلا دا نکاح پا موقع باندے مہر مقرر شی او کلا دا مہر مقررتیا اونشی. کلا مہر ذکر شی اندازے معلوم شی او کلا ذکر نشی مقررتیا او اندازہ معلوم نشی. کہ مہر مقرر شو وعدہ شو نچے سولے مقرر کرے رے او مقا مہر پسلی لازم شو خزل بے ورکی. کہ مقرر شوے نو او نکاو شو وعدہ شو بیا خزا مطالبہ کئی نو بیا با مہر مثل ورکی. مہر مثل دا چی دا دی جنے نور خوین دے یا دا ترلونا وعدہ شوی اغیل چا سمر مہر ورکر اقمر مہر بدیلم ورکیشی. دا مہر مثل لے نکاح اوشلا رخصتی اوشلا او که نکاح اوشلا او رخصتی ندشوی او دغ وقت کے حالات ناخوشگوار شو او سڑے پا طلاق ورکولو مجبور شو نو نکاح شوی دا رخصتی ندا شوی مہر مقرر دے او کن دے مقرر نو کم مقرر دی پا نصف ما فرضتم چی کم دے مقرر کردے داغی نمبا ورکی. مثال پا طور باندے 10,000 روپے مہر مقرر شوی دے او سڑے خوشالنے دے پا نکاح باندے ویزے پریدم چی پریگ دی رخصتی ندا شوی خضر دا پلار پا کور دا نو 15,000 روپے پا دے سڑی شوی او 15,000 با خضر تاورکی 15,000 سڑی تا پاتے شوی 10,000 مہرو نو نیمے خاون تا پاتے شوی او طلاق قبل الدخول چی ورکا نو نیم مہر بدا خضر شوی. او که مقررتیا ندا شوی اسی نکاح شوی دا او مہر ذکر شوی ندے مقرر شوی ندے دی وقت سڑی طلاق ورکا نو دا طلاق قبل الدخول لے او مقررتیا دا مہر ندا شوی نو پدا سے حال کی دا سڑے با دا خپل طاقت مناسب بے خزل یو جوڑا جامی ورکی جوڑا جامی پڑو نیلو پٹا دا بولا ورکی دیتوی متعا متعوهن دیل با متعا ورکے یعنی جوڑا جامی پا قدر پا عزت بے رخصت کی چی دا ما پنوم شوی او حالات سازگار ندی او دا نکاح من ترسر کولی نشو زما طرفا طلاق او دا جوڑ جامی والا داستا قدر عزت. یا ایوہ الذین آمنو اے ایمان والو اذا نکحتم المؤمنات چکل تاسو نکاحو کے دا مومنانو خضو سرا ثم طلقتموهن بیا تاسو دویتا طلاق ورکے ثم طلقتموهن بیا طلاق ورکے دیتا من قبل ان تمسوهن مخکد دینا چی تاسو مسکری وی دی لرا لام گوتی وروڑی ندی او طلاقم ورکا فما لکم علیہن من عدت پس نشتس تاسو دا پارا پدے خضو بانے من عدت سعدت تعتدونها چی دوئے پورا چویش میری دا نکان پس چی رخصتی اوشی او بیا طلاق ورکی نو دے زنانہ باندے عدت شتا نو یا با حاملوی یا با نوی کہ حاملوی نو دا معشوم پیدا کے دو پورے زمانہ دا عدت تے کہ معشوم پیدا شی نو دا خدا دا دے مخچینی خاون دا طرف نا مکمل ازاد شوا اس کا بل خاون کئی نکولی شی معشوم پیدا کے دو نا پس بل نکاح کولی شی او کہ حمل نو نو بیا باقاعدہ ماہواری رازی کن رازی نو باقاعدہ ماہواری چے رازی
نو دغه صورت کې درې ځله چې ماهواري راشي د لفظ د طلاق ویلو نه رستو چې درې ځله ماهواري راشي نو دا زنانه د دې خاوند د نکاح نه مکمل ووتله او اوس که بل کوي نو کولی شي او که باقاعده بیماری نه راتلله یا ډېره وړه ده یا ډېره زړه ده نو داسې حالاتو کې ماهواري نه وي نو په داسې حال کې به 3 میاشتې تېرې کړي هغه میاشت قایم مقام د یو حیض ده په چې 3 میاشتې تېرې شي د هغې نه پس که بله نکاح چا سره کوي نو بیا کولی شي او چې رخصتي نی شوې د پلار په کور د نکاح تړلې ده او دې سړي طلاق ورکه نو دا طلاق قبل الدخول دی او په دې کې عدت نشته نن یې پرېښودلو سبا له بل سړي سره نکاح کوي کولی شي البته که دې سړي نکاح کړی و د ښځې سره او لا رخصتي نه وه شوې خو سړی مړ شو نو دا ښځه فوراً بل واده نشي کولی دې کې عدت الوفات 4 میاشتې او 10 ورځې به تېروي د 4 میاشتې او 10 ورځې تېرې شي دې 4 میاشتې او 10 ورځې کې د نکاح خبرې دې ورسره څوک نه کوي د دې نه پس که خبره کوي نکاح کوي نو کولی شي یا ایها الذین آمنوا اے ایمان والو اذا نکحتم المؤمنات چې کله تاسو نکاح وکړئ د مؤمنانو ښځو سره ثم طلقتموهن بیا تاسو طلاق ورکړئ دې ته من قبل ان تمسوهن مخکې د دې نه چې تاسو مڅه کړي دي لره فما لکم پس نشته ستاسو دپاره علیهن په دې ښځو باندې من عدت څه عدت تعتدونها چې دوی وشمېري فمتعوهن جوړه جامې ورکړئ فایده ورکړئ دې ته دې ښځو ته وصرحوهن سراحا جمیلا رخصت ورکړئ دې لره په سراحا جمیلا په ښشته رخصتېدو سره چیرچاړ ورسره مه کوه په ښه طریقه باندې رخصت کې سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما صدق الله العظيم سورة الاحزاب دویشتما سپارہ 50 آیات یا ایها النبی
انا احللنا لك ازواجك. مخ کے آیات کے د نکاح ذکر اشو، ورسرا د طلاق قبل الدخول ذکر هم اشو، عدت پکی نشتا. بیا پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک خطاب کی کہ محبوبتا تا پارا بیبیان من حلالی کری دی، کمی بیبیانے چستا و سر موجودہ وقت کی نکاح شتا دام در حلالی دی، او دا دین علاوہ ستار قریشی خاندان زنانا کہ اگر دا پلار دا طرفنا دا تروریانو لوریانی وی، دا پلار خور اغیت عموی، او دا مور خور اغیت خالوی. مکہ دا پلار دا طرفنا دا ترور لوروی، کہ دا مور دا طرفنا دا ماما لوروی یا دا ترور لوروی. نو دا قریشی خاندان والا سرهم کنکاح کول غواړي نو کولی شي، خو شرط پکې دا دی چې د مکې مکرمې نه به هجرت کوي. چې هجرت یې نه کوي نو نکاح به ورسره نه کوي. اوس دا نوي نکاح چې کوي قریشي خاندان کې د تره لور د ترور لور د ماما، نو په دې مخکینو بیبیانو کې ورله د چا پرېښودل ضروري نه دي چې مخکې پرېږده موجودہ بیبیان پریک دا و بلو کا، موجودہ لے پخپل حال وی او که بلا کینو بلمو کا کولشی. خو قریشی خاندان کے دا شرط تے کہ ہجرت نہ بغیر بکار نکی. دن علاوہ کہ یو زنانہ راشی او پیغمبر علیہ السلام توئی کہ ما خپل ځان تا تا در بخلی دی، نو پیغمبر علیہ السلام د دې زنانه سره نکاح کول غواړي او دا بخنه قبلی نو کولی شي. خدا خصوصیت د پیغمبر علیہ السلام دی. اوس که یو زنانه راشي یو امتی ته وایي چې ما خپل ځان تا ته در بخلی دی او دی وي زه ما قبوله کړې او مهر وغیره پکې ني، امتی دپاره دا کار جایز نه دی. امتی دا پارا خیراتی خزر نشتا. او دا خصوصیت دا پیغمبر علیہ السلام شو. اوز دا پیغمبر علیہ السلام خصوصیت خودے و پیغمبر علیہ السلام دا سے کار نرے کرے کہ چاہوتوی چا ما زان مفت درک او پیغمبر علیہ السلام مفت قبول کرے گا. دا سکار پیغمبر علیہ السلام نے کر. ان اراد النبی کچر پیغمبر علیہ السلام ارادہ او کی او غواړي کہ دا زنانہ قبول کی نو دے کہ دا شرط دا اباحت تپار دے مباح دا کہ دا خیراتی خدا پیغمبر علیہ السلام قبلی مباح دا غورا ندا. پیغمبر علیہ السلام کو بہترین بات عمل کی پا بہ او پا بہتر نا. نو بہترین خبر نا چھ مہر ورکا، نو پیغمبر علیہ السلام پا مہر بھی بیانی کری دی، مفتے نری کرے. امت پارا حکم دارے چھ ان تبتغو بی اموالکم، امتیانو کا تاسو خزی کوئے گورے مہر باور کوئے، ان تبتغو تاسو بے طلب کوئے بی اموالکم پا مالونو مہر باور کوئے. کدا نکاح پا وقت کے یو سڑی مہر نی مقرر کرے نو مہر برست مقرر کی، مہر مثل باور کئی کہ دا دے زنانا خاندان کی نور جنکے وادشی دا غی سمر مہر اغمر ودے لمور کی. او یو طرق پا کنارے کہ امتی دا پارا
دا سلور بی بیانو اجازت شتا امتی سلور کو لشی دا پنزم اجازت نشتا اور پیغمبر علیہ السلام مثنا و ثلاث و ربع دا دے شرط نا آزاد دے اللہ و تفرمائی کہ سمر تکور غوارے کولشی انا احللنا لکا من در حلال کری دی و پیغمبر علیہ السلام پا یو وقت کے نہ بی بیانے وے دا دے نہو نا علاوہ نوری نری کرے پیغمبر علیہ السلام گنے والی کری دی امتی سلور پورے کئی اور پیغمبر علیہ السلام گنے والی کری دی دا دے گن والی بعد کافران اعتراض کئی کہ نہ بی بیانی کری دی نہ دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا حیث شیم لگے لگی لیدا دا پیغمبر علیہ السلام دا نوجوانے اور دا شباب روزے کہ 25 سال عمر دا 25 تو کالو نو دے 25 کال پورے پیغمبر علیہ السلام وعدہ نو کڑی اور چھ 25 کال پس وعدہ کو نو اگا وعدہ دا یو دا سی کنڈے سرے کڑی دے چھ 2 کنڈے شویلا عمر قولن دے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا او بیا دا 53 کال عمر پوری ام دا دقی یوی بی بی سرے وقت تیر کرے دے پیغمبر علیہ السلام 25 نا 53 سال پورے خدیجۃ الکبریٰ سر وقت تیر کرے دے بل بی بی نہ کرے او خپ اطمینان باندے پتسلے باندے وقت تیر کرے دے او دقا وقت بیا دا سرے کہ اکثر پا غارونو کے ودا وقت تیرے دا غار حرا وغیرہ توخہ بے رضان سر اوڑا کہ توخہ با ختم شدو بیا با واپس راگے اور دی کار کے خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ تعاون ہم کرے دی دا اللہ نیک بندہ دا پیغمبر علیہ السلام دا عبادت تا پارا دا توخی تیارولو دا زر سکون تیارولو تعاون بے کو اس دا عمر دا شباب دے دا زوانے دے دا جذباتو دے دا خواہشاتو دے اور پیغمبر علیہ السلام خواہشات پریخی جذبات پریخی اور چھ سوک پا پیغمبر علیہ السلام دا گنو ودنو اعتراض کئی نو دی تا دی فکرو کی کہ اگر دا زوانے وخرے اگر کہ خو گنو ودنو نیوا ام کنڈا اور دا پیغمبر علیہ السلام جسمانی قوت سمرو جسمانی قوت دا پیغمبر علیہ السلام دمر دے کہ پخپر فرمائی پیغمبر علیہ السلام فرمائی ماتا کہ کم جسمانی قوت راکلے شوئے دے اگا دا سلویخ تو جنتی سڑو برابر دے یو پیغمبر علیہ السلام کے دا سلویخ تو جنتیانو طاقت تے او پا یو جنتی کے دا دنیا دا سلو کسانو طاقت تے 40 ضرب 100 4000 نو پا یو پیغمبر علیہ السلام کے دا سلور و زرو سڑو طاقتو پالوانو دا سلور و زرو سڑو طاقت پکیو لکہ پیغمبر علیہ السلام 40,000 بیبیانے کڑے ہوئے دا بدا سے وے لکہ چی عام امتی یو اکڑا عام امتی تا دا سلور اجازت تے 4,000 لا کہ 4 کے ضرب ورکے نو 16,000 بیبیانے کہ پیغمبر علیہ السلام کڑے ہوئے دا بدا سی لکہ امتی چی سلور بیبیانے کی نو پیغمبر علیہ السلام کی دا سلور و زرو سڑو طاقتو اور دا گنو بیبیانو طاقت اللہ ورکڑے دی کو دیوی کرے
خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہا کہ وفات شلا نداغین پس ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ خپلا معشوم لل عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا پیغمبر علیہ السلام تا پنکا ورکل دا پیغلا وا او دا دین علاوہ نور بی بیان چی پیغمبر علیہ السلام کری دی اگر طول کنڈی وی نو نہ بی بیانی دا پیغمبر علیہ السلام وی داغی نمون داری نمبر 1 عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 2 حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ، نمبر 3 حضرت سودا رضی اللہ تعالی عنہ، اور نمبر 4 ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ، پنجمہ زینب بی بیدا، شپگم ام حبیبہ، اوما جویریہ، اتم صفیہ، نہما میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ. دا نہ بیبیانی دا پیغمبر علیہ السلام دی. دا یو صفیہ، میمونہ، جویریہ دا قریشی خاندان ندی، اور دا مخینے ٹول قریشی خاندان دی. نو کم از کم دا سلور زر مستحق بندہ نہ بی بیانی کری لی، دا حیث ندی کمی لی. اور سرد دے پیغمبر علیہ السلام جندہ سے تیر کرے دے کہ دا دیر لوگے دا اللہ سے خیٹے پورے بے کانی تال دے، خیٹہ مبارکہ پورے کانی تال دے. پا میاشتو دا پیغمبر علیہ السلام کور کے اور نہ دے بل شوی، قجورے بے اخوڑے او بے او پسوس کلی، بس دا خوراک مو روجہ پا روجہ، اور دا روجہ ماتی وقت کے با خوراک میں لو نشو، اور پا عبادت کے با دمرا مشغولو کہ خپے مبارک بے او پڑ سے دے، اور بیبیانو تے اخکارا اعلان کرو کہ دا آخرت زندگی مخوخی ما سر اسے گے دیر خرا، کہ دا دنیا عیش و عشرت خوارے رخصت بم کم. دا دے فقیرے باوجود پیغمبر علیہ السلام دا خپلو بیبیانو پا کامل طریقہ بانے حق ادا کرے، اور میدان جنگ کی جب پیغمبر علیہ السلام ادے دو اہلی عباد اللہ انا رسول اللہ انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب. فحنین کی پیغمبر علیہ السلام اعلان کی انا النبی لا کذب، ذا پیغمبر امدے کی دروغ نشتا، انا ابن عبد المطلب، ذا عبد المطلب زید اخوا دیکھوا خاندان نا دا دنیا بہترین خاندان قریش دا عبد المطلب زیما پہلوان پیغمبر دے. سخت مشکلاتو کے برداشت کرے. او دگنو بی بیانو وجہ دا کی دیشی کہ دیر مسئلے دا امت دا غیر تعلق دا زنانو سر رہے. زنانہ ڈیری لی پا نسبت دا نارینو، اللہ زنانہ ڈیری پیدا کری لی، نارینے کم پیدا کری لی. اس دا دے ڈیرو زنانو مسئلے دا سی لی کہ بغیر دا زنانہ نہ حل کی گی. بعض وقت کے سڑے بیان نشی کولے کہ بی بیانو تا سو ویما مسئلہ سنگو کم، اور یو بی بی دا یو پردی سڑینا تا پوس نشی کولے مسئلہ و تا پیخرہ چانا تا پوسو کی سنگا تا پوسو کی. نو دا دن تقریبا نیم علم چی دا زنانو دا پارا رے پٹ پاتے شو صحابیات اغیب دا حیاء دا وجہ غد نشو کولے. پیغمبر علیہ السلام بم حیاء کولا. نو اللہ پاک گنی بی بیانے ورکے کہ پدے کور کے ہر قسم مسئلہ رازی، اور دا بی بیانے بڑا پیغمبر علیہ السلام نے تپوس کئی، پیغمبر علیہ السلام نے جواب کئی. اس دا امت بی بیانو تا
کدا مسئلی ضرورت پیشی اغیب بیبیانو لراشی اگر پیغمبر علیہ السلام بیبیانے با جواب ورکی نو نیم علم دا دین تقریبا دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو پر ذریعہ بانے امت تور کرے نو گنو بیبیانو کے دایو مصلحت تے کہ دا دین دیر مسائل بیبیانو ذکرن او امت تے رسولی دی بیا ناری نو تم رسیدلی دی او زنانو تم رسیدلی دی نو پیغمبر علیہ السلام دا اعتراض بیدایا کہ گنی بیبیانی کری دی یا ایوہ النبی انا احللنا لک ازواجکا اے نبی انا احللنا بے شک من حلال کری لک استاد پارا ازواجک اللاتی استاہغ بیبیانی آتیت اجورہن چتا ورطا مہرن ورکری موجود بیبیانی لا حلال دی وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وما او اغا ملكت يمينك جستا خلاص مالك شوید دا اغوی مما أفاء الله عليك دا اغنچ مال غنیمت کے اللہ در کری پا جہادن کے کمی بیبیان پلاس راغ لے نو اغی کے کستا خوخی اجازت تے کولشی نوینزے ہم پیغمبر علیہ السلام چے خوخے کی اجازت دے وبنات عمکا استاد پار استاد ترلورم جائز دا وبنات عمکا استاد ترلور یعنی استاد پار جائز دی وبنات عماتکا او استاد پلاف دا طرف چک مطرور یعنی دی دا اغیل ریان اندر لجائز دی دا ترنو ریانی دا ترور ریانی وبنات خالکا او استاد مامالو ریان امتاد پارا جائز دی خاندان کی دا مامالو ان جائز دا وبنات خالاتکا او دا تروریانو لوریان امستار پارا جائز دی اللاتی حاجرن معکا جستا سر ہجرت کرے پیغمبر علیہ السلام دا پارا قریشی خاندان کی شرط او لگے دے کہ ہجرت بخا مخاوی کہ ہجرت نکی نکاح و سر نشکولی وامرأة مؤمنة ان وهبت نفسها او اغا بی بی در لهم حلال دا وامرأة مؤمنة اغا بی بی چه مؤمن دا ان وهبت نفسها چه در ابخی خپل نفس ان وهبت چه ور ابخی خپل نفس للنبی پیغمبر علیہ السلام تا ان اراد النبی کبیا پیغمبر علیہ السلام ارادہ فرمائی ان یستنکحها چه دا دیسر نکاح اکی خالصتا لکا دا کار یواز استا پارا اجازت خاص تا پارا لا مفت کول یواز استا پارا خصوصیت تے من دون المؤمنین دا مومنانو دا پارا ندی اجازت اغوی دا پارا حکم دار چی ان تبتغو بی اموالکم پا مہرونو باندے بے طلب کوئے بلا مہر نکاح بنکے قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم قد علمنا بتحقيق سر منك معلومة دا ما فرضنا عليهم جمن سے مقرر کیا کرے لپدے خاوندانو بانے فی ازواجهم دا دید بیبیانو پا حق کے وما ملکت ایمانهم او اغس چی مالکان وی خلاسون ردوی یعنی وینزی لکی لا یکون علیک حرج دیر پارا کتابانی سگنا پاتنشی وکان اللہ غفور الرحیم اللہ پاک بخون کے او مہربان نے
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك ذلك أدنى أن تقر أعينهن ولا يحزن ويرضين بما آتيتهن كلهن والله يعلم ما في قلوبكم وكان الله عليما حليما. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. صدق الله العظيم. سورة الأحزاب دویشتما سپارہ 51 نمبر آیات. ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء. دا پیغمبر علیہ السلام 9 بیبیانے جوندے پیوزے وی. اللہ پاک اختیار ورکڑو چی دے موجودہ بیبیانو کے ستاکما زرغوالی چی ساتے وہ ساتا کپریک دے پریک دا او دام تالا اختیار رے چی پتا دا 2 نمبر واجب نہ دے کہ کم اغواڑے دزان نے رست کا کم چغواڑے زانتے نزدے کا. کدا باز نمبر تا رست کڑیوی نغواڑے داغی نزدیکت اور دوبارہ اغواڑے ندام در اختیار در کرشوی. دا تمام اختیارات پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک ورکن. خود دی اختیاراتو نا پیغمبر علیہ السلام پخپل عمر کے کار نلے اغشتے او دا عدل او دا انصاف خیال بے ساتا. جدا سے عدل و انصاف یو دیر محتاط بندہ ہم نشکولے سرد دے بی اختیارا دا ظلم اعلان کیو طرف تا اشو داغے اللہ نماتی غستا. دا پیغمبر علیہ السلام 9 بیبیانوی اور دا طول ترمنزا عدل انصاف او مساوات. خدا عائشی بی بی سرا دا نور پا نسبت دا ضرب بے اختیار محبت یو پوٹے زیادو.
دا پخپل اختیار کے نو بے اختیارا یو پٹے محبت زیادہ دا عرب و خلق اغوی چے غوخ پخا کی خورا پکیوی مالگا مسالات رسکونیات دا ورل برابر کی و پکی ڈوڑے ماتا کی پستا کی دیتا سرید وی نو دا عربو دیر دا مین طعام دے مرغوب ترین او محبوب ترین طعام دے دا پیغمبر علیہ السلام تشبیح ورکولا کہ عائشہ میں پر نور بی بیانو کی دا سے خوخنا لکا طعامونو کے چے سرید میں خوخنے دے قسم طعام تا سرید ہوئی اس دا بی اختیارا پغلق دا مینا اللہ اچولے وا پل اختیار باندے پیغمبر علیہ السلام طول سر مساوات کو وہ بے اختیار مینا دا عائشی بھی سروا نو پا ظاہری کارونو کے پیغمبر علیہ السلام دا طول منز کے مساوات کریو او دا یو کار دا بے اختیارو دا دے اللہ نمافی قسطا اللہم حالا قسمی فیما املکو فلا تلمنی فیما تملکو ولا املکو یا اللہ دا خود ما تقسیم دے ما نمبر مقرر کرے دا طول ترمنز مساوات کو ما او چه کم دے کہ زا اختیار لرم مساوات میں کری دی فلا تلمنی فیما تملکو ولا املکو لکم چیز کی چه زا اختیار نلرم دا بے اختیار خبری او تی مالکی تو دیکھ کے میں ملامت کوا اس پیغمبر علیہ السلام بانے دا بیبیانو پمنس کے مساوات واجب او لازم نو او دا نور امتیانو دا پارا چی دا چا گنی بیبیانی وی نا پاگوی باندے واجب دی چی مساوات بکی خوراک سکاک بم طولو بیبیانو تا یو شانتی ورکی نان نفقا او دا شپی تیرولو مساوات با کئی کہ یوی سر یوش پا کئی نو بلی سرم یوا کہ یوی سر دو کئی نو بلی سرم دو اس دا دے خلاف کول حرام یو سڑے دو خزے یا درے یا سلور خزے لری یوی تا خگوری بلی تا نگوری نو پا دغه وقت کے دا سڑے با گناہگاری نیم بدن بدن مفلوج وی لکه چه فالج وحلی او دا قیامت پرز بے خلق پی جنی چه دا دو خز پمنس کے انصاف نلے کرے نو امتی باندے اللہ پاک دا خز نمبر مقرر کرے دے کہ دو خزی وی کہ دری وی کہ سلور وی کہ سلور نزیاتی روان دی پیغمبر علیہ السلام دا دینا مستثنا لے نمبر پہ لازم لے امتی باندے نمبر لازم لے جامع کروڑی دوارو لبیو شانتی روڑی سڑی دو خزی وی جامع روڑی یو شان بدوارو لاخلی نقد پیسے ورکی یو شانتی ورکی خوراک سید روڑی مساوی ورکی وقت تیرول لی شپکول یوی سرم یو شپا بلی سرم یو شپا ہاں دروازی دوارو سرا ملاقات تا پوس پختنا کئی با اور شپے نمبر مقرر دے البتہ کہ یو سڑے دشپے چوکیدار دے آپ طول برباری دشپے نو دشپے نمبر بدل شو پروز باندے دشپے دے مزدوری کئی چوکیداری کئی نو بیا با دروازی نمبری یو رز دا یوے یو رز دا بلی
نو پیغمبر علیہ السلام تا اللہ اختیار ہو کہ تا بانے نمبر نشتا مقرر دا بانے ندے نمبر چتا یویل وقت ورکے نو اغم رب بلیلم ورکے ترجی من تشاؤ دا ترجی لفظ دا ارجان مشتق لے فمانا دا رستقول لے او تؤوی دا ایواء لفظنا مشتق لے دا دے مانا قریب کول مطلب دا کہ تالا اختیار دے دا بیبیانو بارکے کہ کما نمبر کے رست کے ہم اور کما چے نمبر کے مکے کے قریب ہے کہ ہم دا اس خصوصیت دا پیغمبر علیہ السلام شو او کہ یو بی بی لا نمبر دے رست کردے او بیا پخپن نمبر کے دوبارہ راولے نو دا دیم دا اختیار دے نو پیغمبر علیہ السلام سرر دی کہ نمبر پہ واجب نو خدا بی بیانو خیال ساتل دے کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقسمو فیعدلو عائشہ بی بی فرمائی پیغمبر علیہ السلام با در طولو بی بیانو منس کے برابر والے کو فیقول اللہم هذا قسمی فیما عملکو بیا بے فرمائل یا اللہ دما اختیاری تقسیم او برابر والے دارے فلا تلمنی فیما لا عملکو کم دے کہ چیزے اختیار نہ لرم بے اختیار درم اعلانی و طرف تلے بلے میں ملامت کوا قال ابو داود یعنی القلب دا رجل بے اختیار میلان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی کہ پیغمبر علیہ السلام دا یوی بی بی پا نمبر کے بل لکفتو ضرورت پا پیخ شو نو دا اغی بی بی نبی اجازت غسط کہ نن خو نمبر ستارے نو زد اغی بل رات تزم لار شم بی بیان نبی اجازت غسط اللہ پاک دا ماتے موتکڑے تو وی الیک بی بیانو کے برابر والے پتا فرض نہ دے تا معافی تردی کہ پیغمبر علیہ السلام وفات کے دو نو دا مرض الوفات پا زمانہ کے ہر روز پا کچ کے بدا بلی بی بی کور تا اوڑے شو پا خپلت لینا شو نو پا کچ کے با دا یوی بی بی دا کورا بلی بی بی کور تا یوڑے شو نو دا سے پا نمبر ہر کور کے با شپرات لنا بی بیانو سلام مشورہ اکڑلا کہ پیغمبر علیہ السلام خود دی وقت کے عدل و انصاف اور مساوات کئی تو دا طولو ویتام خوخا نرا کہ دا عائشی بی بی سرا دا ظلم اعلانی و پتے زیاد تے لکہ دا نمبر طول منگ عائشی بی بی توبہ خو اور انتا پیغمبر علیہ السلام لگ خوشحال شی طولو ویدے رکھرا نو دا عائشی بی بی کورتا منتقل شو دا طولو بی بیانو پہ اجازت پانے نو دا باقی ماندر و دا خدمت عائشی بی بی کرے ہاں یہ وقت کے ام سلمہ بی بی جدا دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا او بودیوا دیکھ پن نمبر عائشی بی بی تبخلو جدا ما پا نمبر کی پیغمبر علیہ السلام دا عائشی بی بی سرا وقت پیر کی اس دا پیغمبر علیہ السلام نا دا فرضیت دا نمبر لرے کے دل کہ پتا دا چا نمبر لازمی ندی فرض ندی دا صد پارا دی ذالک ادنا ان تقر اعینهن دا دیر پارا چی دا دی بیانو سترگی یخشی یعنی زر خوشحالشی ولا يحزن غمجن نشی ویرضین اور رضا و خوشحالشی
اس دے کہ سوال دارے کہ پا پیغمبر علیہ السلام دا فرضیت پورتا کیدل کہ دا نمبر دربان لازم ندی پورتا کیدل پا ظاہر دا دا خفکان خبر دا بیبیانو دا پارا نو سنگا اللہ فرمائی ذالک ادنا ان تقر اعینهم دا دے دا پارا چی بیبیان خوشحالی چسترگی یکشی دا خود خوشحالی خبر نلا کہ پا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو نمبر مقرر کریوی نو دا بیبیانو دا خوشحالی ہوا کہ نمبر پہ مقرر نکو دا خفکان خکاری دا دے سوال جواب دارے کہ بیبیانو با علیہ کی لکولا کہ دا دوی حق پا پیغمبر علیہ السلام لازم وی او ولی نوی ورکڑے دی با کی لکولا اس پا پیغمبر علیہ السلام دا یوی بی بی ہم حق نشتا او سرد دی پیغمبر علیہ السلام عدل و انصاف کئی ہر یوی تا پورا پورا حق ورکی اس دا خوشحالے خبر دا کہ دا ما پہ حق نشتا کوئی مہربانی دا سروکا نمبر علاقہ نو ہر یو بی بی با دا دا پیغمبر علیہ السلام دا طرفا یو احسان اگنی او خوشحال بشی واللہ یعلم ما فی قلوبکم وکان اللہ علیما حلیما اللہ خبردار رہے پا آقی خبرو جستا صدرونو کی دی اللہ دیر لوی علم والا لے حکمت والا لے دا پیغمبر علیہ السلام دا گنو بی بیانو پبارکی شاید چی چا پر کی شیطانی وسوسہ راغلے وی چی ولی گنی اکرلے دا سلور نزیاد او بلا مہر ولی اللہ وطوی چی غوارنو اکا نو دا مسلمانانو ضرونا دا داسی وسوسینا اللہ پاک محفوظ کئی او پا ایمان باندے بخی نو پدے کے دا اللہ دا طرفنا مصلحتون دی دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو گنوالے دیکھ دیر حکمتون دی دا پیغمبر علیہ السلام دا نوجوانے او دا شباب زمانہ وا دا رضوانے جن پیغمبر علیہ السلام پا تنہائے کے تیر کرے لے پینزیش تو کال پورے اڑوادن ہو کرے اور پینزیش کال پس چے وعدے کرے لے ناغم دے اور دا سے زنانا سرا چے مخ کے دوزل کنڈ شوے وا دا سلویخ تو کالو وا بچو والا وا بیا پیغمبر علیہ السلام دری پنزوس کال عمر پورے دقے خدیجت الکبرى رضی اللہ تعالی عنہ سرا وقت تیر کردی او داغین پس چاگا وفات شلا نو پا دویم کال دا ہجرت پیغمبر علیہ السلام دا عائشی بی بی سرا وعدے کردی او یو کال چی تیر شو نبیا دا حفصی بی بی سرا پیغمبر علیہ السلام نکاح شلا لگی روز پس دا زینب بنت خزیمہ سرا نکاح شوا وصورت پس زینب بی بی وفات شلا پس الورم کال دا ہجرت ام سلمی بی بی سرا دا پیغمبر علیہ السلام نکاح شلا چدام کنڈوا او بچیو پا پینزم کال زینب بنت جحش سرا دا اللہ پا حکم نکاح اشلا دغ وقت کے دوکم شپیت کال عمر دا پیغمبر علیہ السلام او اخیری پینز کال عمر کے دا پیغمبر علیہ السلام
په کور کې چې کومې بیبیانې داخلي شوي دي نو د دې ټولو بیبیانو سره د پیغمبر علیه السلام کور کې خبرې اترې معاملات تیر شوي دي اوس دغه د کور مسئلې د کور خلکو ته معلومي بار خلکو ته نی معلومي نو د امت ډېره لویه برخه د علم دا په کور کې بند پاتې کېدله نو الله ګڼې بیبیانې ورکړي چې دې ګڼو بیبیانو ته د دین ډېر لوی علم په کور کې حاصل شي دا د امت استادانې به وي امت ته به دا دین رسوي عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا د دینا کم احادیث چې روایاتو کې راغلي دي نو هغه 2210 احادیث دې بیان کړي دي 2210 ام سلمہ بی بی رضی اللہ تعالی عنہا 300 احادیث د دینا روایت شوی دی او ام سلمی بی بی چې کومې فتوی جاری کړي دي د هغې په باره کې حافظ ابن قیم رحمت الله علیه وایي که راجمع کړي شي یو مستقل کتاب به ترنه جوړ شي د عایشې بی بی د 200 نه زیات صحابه کرام د شاګردان دي چې هغوی فقه او فتوا نقل کړې ده بل دا ګڼې بیبیانې چې د پیغمبر علیه السلام کور ته راغلي دي نو دا هر یوه بیبي د لوی لوی خاندان سره تعلق ساته او دغه لوی لوی خاندانونه ټول د اسلام ملاتړ جوړ شوي دي دا هم پکې یو حکمت دی نو پیغمبر علیه السلام نفسانی خواهشاتو باندې ګڼ ودونه نه دي کړی بلکې د دین د فایدې لپاره یې کړي دي امت ته د تعلیم لپاره وپسې حکم دار چې لا یحل لك النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواج ولو اعجبك حسنهن بس دقه بیبیانې چې دا کومې دې کړي دي دا بس دی او د دې نه وروسته نورې بیبیانې مه کوه لا یحل لك النساء نورې درله حلالې نه دي من بعدو د دې نه وروستو او که دې موجودو کې یوه پرېږدي او عدت تیر شي او بله کې نو دام جایز نه دي یو امتي څلور بیبیانې دي پنځمه نه شي کولی البته که دې پنځمه کول غواړي دې څلورو کې به یو طلاقه کي چې عدت یې تیر شي نو بیا دې بله کولی شي نو دغسې پیغمبر علیه السلام ته ویلی شو چې دا 9 بیبیانې دي دې کې که ته یوه پرېږدې او عدت تېرېږي او بله کې نو دا کارم نو من بعدو کې اشاره دې ته وشو چې دغه 9 بس دی د دې نه وروسته به نه کې یو تفسیر دا دی دویم تفسیر دا چې دا کوم قسمونه درته الله مخکې ذکر کړي دي دا د تره لوڼه د ترور لوریانې د ماما لوریانې چې هجرت وکړي نو دوی سره نکاح کولی شي نو دې قسمونه وښول چې د تره لوریانې ګڼې دي چې څونه کې نو نور هم کولی شي د ترور لوریانې تروریانې دې هم ګڼې دي د هغې لوریانې هم ګڼې چې څونه کې نه کولی شي ماماګان دي د هغې لوریانې هم کولی شي او که یو بیبي درته مفت ځان دربخي نو دې کې هم ډېر اقسام دي نو دا ټول کولی شي نو بعضې فرمایي چې د دې نه مراد دغه دی نو بیا د نورو ودونو اختیار پاتې شو که لومړنی تفصیل شي نو لومړني تفسیر باندې بس دغه 9 ډېرې دي نورې به نه کوي که دویم شي ګنجایش پکې د نور هم شته خو دا پابندي بیا آخر کې پیغمبر علیه السلام نه الله لرې کړله که کینو اجازت ته وکړه
ونور پیغمبر علیہ السلام ونکرلی. ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء. ترجی من تشاء ترستک ومن اغبی بتشاء چستا وخوی منہن لدی بیاننا کتے نمبر کے رستکے نرستک ولیشے. وتؤوی الیک من تشاء او تنیز دے کا وزان تمن اغسوک تشاء چستا وخشی. کما چلی زلغوالی اغا نیز دے کا کما چلی زلغوالی رستے کا. ومن ابتغیت ممن عزلتا اغسوک چتی اغوالی ممن دا اغی بیانونا عزلتا چتا الخت کردا نمبر دی والا رست کردی لکت اغوالی فلا جناح علیکا پتابا نس گناہ نشتکا اغا دوبارہ اغوالی. ذالک ادنا ان تقر اعینہن دا فرضیت لتانا پورتا کے دل ادنا قریب دے ان تقر اعینہن چی دا دی بیان استرگی یخشی خوشالشی ولا يحزن او غمجن نشی ويرضين او رضاشی بما آتیتهن کلهن فاغصبانے چتاور کری دیتا طول پہ خوشالشی. واللہ یعلم ما فی قلوبکم اللہ خبردار دے ما پاغس فی قلوبکم جستاس پزون کری. وکان اللہ علیما حلیما اللہ پاک علیما علم والا دے حلیما تحمل او صبر والا دے. لا يحل لك النساء من بعدو ستار پارا حلالی نری بی بیانی من بعدو دا دین رستو ولا ان تبدلا او نظر لحلال لی ان تبدلا بہن من ازواج بدل کے پدیبان نوری بی بیانی یعنی یہ ویل طلاق ور کے عدت تیر شداغے پا بدل بلو کے. ولو اعجبک حسنہن اگر چس دیر خوخیستا داغوی حسن و جمال الا ما ملکت یمینک مگر اغا چی مالکانوی خلاستا داغوی یعنی کوینزلی وین داغی اجازت دے. دین رست پیغمبر علیہ السلام یو وینزا ماریا قبطیہ داغین دا پیغمبر علیہ السلام یوزوی شوی دے ابراہیم ما شموالی کے وفات شوی دے. اور دویم بی بی دا پیغمبر علیہ السلام چی دا پیغمبر علیہ السلام وینزلا داغینم دی بی بی ریحانا بعد دا قدوا وین دے اور دا نور ارشید وی. الا ما ملکت یمینک مگر اغدر لجائز دی چی مالکان وی خلاص نستا دا اغوی. وکان اللہ علا کل شیء رقیبا اللہ پاک پہر یو سیز باندے نگہبان لے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم
إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما صدق الله العظيم. سورة الاحزاب دویشتما سپارہ 53 نمبر آیات. یا ایہا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، اے ایمان والو دا نبی علیہ السلام کورتا بے دعوت مورزے. دے آیاتنوں کی دا اسلامی معاشرے یوسو آداب او احکام اللہ پاک بیانی. رنبانی آیات کے کہ کم آداب او احکام دی داغے تعلق دا پیغمبر علیہ السلام دا کور او دا بیبیانو سر دے. داغی پا حق کے دا آیاتنا نازل شوی دی اگرچہ دا پیغمبر علیہ السلام ذات پورے دا حکم خاص نہ دے، طول امت تپار دا حکم عام دے. واقعہ دا پیغمبر علیہ السلام دا کور شروع شلا، ذکر دا پیغمبر علیہ السلام دا کور پکی ذکر آلے. دے کے دا دعوت طعام اور دا میل مستیا متعلق درے حکمون ذکر کی گی. دعوت طعام چاہے لی دعوت ورکر چرا سما سر چے اس کا ڈوڑے خورا خوراک کاک بوکو دا دعوت طعام دے. زما با میل مشی دا مہمانے دعوت تے. دا حکم دا طول امت پارا عام دے. اور سبب نزول شان نزول پیغمبر علیہ السلام دا مکان سر متعلق دی. دی وجنا بیوت النبی ذکر شو. لا تدخلوا بیوت النبی دا نبی علیہ السلام کورون تمغر دے. دا نبی علیہ السلام کور تا بھی اجازت مدا و دا امتیان کورون تا ہم بھی اجازت نشک لی. الا ان یؤذن لکم، مگر کتاسو تا اجازت اوشینو بیا کور تا ورسو. لکه کور پرده اکلی شلا پنشو رازا چه پرده میشوی نو مورزا. یو ادب دار چه بی اجازت مورزا. دویم ادب دارے
کہ اجازت اوشو کہ راشا بلکہ طالب دعوت تو عام در کشو شراشا ما سر تو عام اخرى نو دا وقت نا دیر مخ کے مور دا کہ دا پخلی نا مخ کے وطناس تے دا دویم ادب دے کہ دولا وقتی مدہ چستا مخ کے با تو عام تیاری گی و پخی گی با تب وطا انتظار کے دا کار ہم مکوا غیر ناظرین الہو تب انتظار کون کے دا پخلی نے یا نغاری پغاڑ الناس تے تاوے گرا مسالے وغیرہ برابری گیا تو وچے دا بڑا سنا رکھا گیا پروتے وطا دا کار مکوا اور دا دیگونا چاپیر چور لی را چور لی یو لسلبا تیاری تو وطا وہ بجے صاحب نا چور لی را چور لی چی کم وقت تالا ٹیم در که آغی لورشا نو مخ کے مور دا چی گینتا دو گینتے مخ کے داغ میزبان پا ذہن یو بوج را دی دا پخلی انتظامو کم دلتا که دا پخلی والا مالگا مسالہ غوڑی اخوادی خوادا چیزونا غواری او کنا دی میلمتا توجہ ورکم که کورتا مند ترلوام چی سودا وغیرہ والا رالم نو دی یواز پاتی کی کدتا گورم نو دا بٹیاری که کوئی مالی دا سامان برابر نکو نو میلمو پالما کدا پل پخلی والا دا خبر والما نو دے میزبان تا تکلیف دے نو اول ادب دار چے بے دعوت مورزا اور دویم ادب دار چے دعوت در کرن ٹیم نا مخ کے مورزا اور دریم ادب دار چے خوراکو کنو لگ میرا بانیو که اوزا نور میلمان بدرا دی آواز تو خونی چی بیا دے ڈاڑا واچیو لگ گپ شپ پو لگو تو اس لارشا ستانا پس با نور خلق رازی دا میدان خالی کا ضرور دا ترے آداب شو فانتشرو فاذا طعنتم فانتشرو چی تو عام دیو خورن زوزا لا تدخلوا داخلے گئے مبیوت النبی صلی اللہ علیہ وسلم الا ان یؤذن مگر کہ اجازت دا اوشو الا طعام دا طعام اجازت اوشو نورشا مذا بعض کستارو چاوینا کرم نرا کوچی خبر شو چی فلانی دے کس پروگرام نے نہ دے وتا اولی رولی تاوی گرا چی میلمان رازی نہ دیم پکی ورنا نوزی نہ تا تا چای ویلی چی تراشا اور دا بے دعوت و بے اجازت چی ورغی نو دے غل ورنا نوتا دے دا غدے تا غل ورغی او چی تو آمی اخوڑا بیا بہر روتا ڈاکورا اوتا پردے مالی بے تا پوسا اخوڑا کیا دعوت دل کرنے لے ہوتا ورق لے دا موی طول مغیر خلق خوڑی لینے با پی منگم ورشنو دا کار دے غلط تے طول مغیر خلق خوڑی لینے خلق با دعوت ورکلی نو نم خواهد تعالی دعوت ندے در کلی چی چانے خوڑی لے اقب ہولا ورشن تم چاہتا دا کورا بڑاس خطر لے کنا خفردی بڑاسو میں صحیح کے دے تو ہی توفیلی دا خیٹا پساری ہوتا ہوئی بچے کم دے خبر شی چی لگی خی جنال تزان رسوئی ابن جوزی رحمت اللہ علیہ علمی لطفی لکی لی لطائف علمیہ دا اگر کتاب نم دے پخوانے زمانہ کی چا کر سغم خادی بوانو اخبا یو سوکیدار و چی فلانی تا می ویلی دی و فلانی تا می ندی ویلی چی دا چا تا می ندی ویلی دی و پا گیت در ننر آپره دی او دا شی نشتا دی اصلا سوک چرا لالو بس خوراک دے کری نیو تفیلی دی تا چی بسا سی خبر شی چی فلانی دی که خیرات دی ورزا پی نو دا کسا خبر شی چی فلانی دی که
تو عام تیار دی کہ پا گیٹ ورطن تا سڑی ولارو ویتا تا چاوی لی دی دعوت نامہ دا سرشتا چارا بللے بلغری شو دکی وکا خوشا ویتا تا دعوت نشتا دی غریب تورا توشو چی خدا پا کم وردم گیٹ کی خویدہ سے سڑی ادرو لی چاگا ارسوک پیجی دی وطلے نشم تورا توشو نو خیالیو کچرا سے پلے پرتا با ورورم اگے تا رسیدنا چانے اندر پایا غستا او کورتا اندر پایا لگولا چی اندر پایا بانی ولوچت شو پا پردے خیٹا ورواچو لنو کور مالک سرد خپل لوریانو ناستو طعام و تپروت تی چی اگو کتا چی سحیر پا دیوال را اوڑی ناوتی بے حیا تا کوری نچی ما سر لوریانی ناستیری من خوراک کو زما لوریانی ناستی ترا پورتا شوی دیوتی ما لنا في بناتك من حق وإنك لتعلم ما نريد استعلون سر میں سکار دے خپوئے گی چی سل راغلی میں طعام لراغلی دیتا ہوئی تفیلی چی پا کوٹا پاندر پایام دا پس درولی دنا بزان سنگ اخلاص ہے آپ پوشو چی دون خواری کرے را دکی نو قرنو نتا طریقہ خندا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الى طعام مداخلے گے الا ان یؤذن لکم مگر کہ اجازت تا اشن داخل شا بھی اجازت اور نشا او دا وقت نمخ کی بندے او درم دا چی طعام دیو قرن لک اوزا چیرا نور خلقو نمبر راشی عام حالاتو کی چی کم دے کی عادت تاوی چی میلما دیر ساتھ کیلی او دا کوربا دا پارا دا تکلیف باعث تے دینورو کارون اوزگاری گینا او دا میلما تو عام هم مقصد دے دا قضے کی دا حکم شو ہاں چی کم دے کے حالات او عاداتو نا معلومی گی چی دا خوراک نا رستو میلمان دی اشار شی او کوربا و سر سو ضروری مشورہ کئی سو میٹنگ کئی نو چی طعامی اخوڑا ندا میلمان دی امدقل تناس تی تر سوچ میزبان و تنیویلے چی دے دے میرا پاسے فلانی دے کی خبر رکھو عام حالاتو کی مخ کے درازینا چی طعامو خوری ضروری دی ہاں خاص حالات چی اگر معلوم ہوئی میلمت طعامو خور نبخور دی تا خوراک نرستو میٹنگ دی نبیا رسولی نافس دی اس دا چی زر پاسے دل پکار دی خو کوربا دا طویلی نشی دا حیاء دا وجہ وی دا خبرہ پیغمبر علیہ السلام تا تکلیف رسی فیستحیی منکم نو پیغمبر علیہ السلام تاسو نا حیاء کئی دا حیاء دا وجہ تاسو طویلی نشی بس تے پاس کنا تو عام دے قول نور سکے تا میل میں ستا دا میل مستیا خاطر نو پیغمبر علیہ السلام دے دے کے دا حیاء دا وجہ تا طویلی نشی دا حکم اگے وقت کیو کہ دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو پا کور کے دا دعوتو او اگے وقت کے لا دا سطر حکم نو نازل شوے دا پردے حکم نو راغلے نو بیبیانے بم ناستے ہوئے او میلمانے بم راغلل نو کدا سطر حکم نو ہم دا پیغمبر علیہ السلام بیبیانے دیر حیاء ناکیوے ناغیبا حیاء کولا سوڑو مخ کے نوڑے دے روڑے دے ناغی غریبانانو تا ہم تکلیفو دے دیکھے وہ مسئلہ دا کہ دا میلما اکرام و خاطر دمرا اہم شیرے اگر چی پیغمبر علیہ السلام با دا مہمانے دا میلمستوب آداب بیانی دا یا ڈیوٹی دا اور دا میلما آداب دمرا دے کہ اگر ڈیوٹے نا ہم پیغمبر علیہ السلام دا حیاء دا وجہ
پل رست شو خودتا نشم میلمه دی سنگ ہوتا ہے چی پاسا پیغمبر علیہ السلام حیا کولا اللہ وی ز حیا دا دین نکم دا حق دا بیان دا بیان بزوکم پاسا دا پیغمبر علیہ السلام امتی میلمه و پاسو دا دا ڈیوٹی اللہ پخپل اکڑا پیغمبر علیہ السلام دا حیا دا وجنی شویلی و دا میلمه استیا دا غی اہمیت معلوم شو خو ادب ہم اللہ پخپل بیان کا پیغمبر علیہ السلام دا فریضہ لگا رست کرل دا حیا دا وجہ تردی کہ اللہ دا ادب پخپل بیان کا بل حکم دا پردی دے آیاتونو کے دی اگر دا چی تاسو دا دی بیبیانو نا کسسیز غوارے نو مخامخ بنور دے بلکہ دا پردی پشات نسوال اوکے دی لیکن شان نزولنا دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو تخصیص معلومی گی خو حکم عام دے دا عام امت تپارا دے لکہ غوارے زنانت و مخامخ کے گی نا پس پردہ غوستل بکے اس ہر یو کور کے ہر لوخ موجود دے اور پخوا عام طور بانے غریبی وا نو عام دا استعمال لوخی ہر کور کے او خاص لوخی با ہر کور کے نو لکہ غٹ دیچ کے او غٹ پتیل دا با ہر کور کے نو کل با یو کور کے لگ دیر پخلے کے دا لکہ ملمانہ دے رات لن نو پتیلا یا غٹ دیچ کے چی با پکاو وی فلانی کور کے شتا فلانی گوانڈی سرشتا تو سڑے بلال کسی لبا ورغی ور بیوڑا بو سڑے بروتا لگا غش پتیل راکے غٹ دیچکے راکے ملمانم رازی نو لگ پخلے پتی کو اخبولا لوخی ورکو او صدا گوانڈی کسی لورغی آوازے اکو نا تنبے پشا زنانا دا سوکی سوے وستاسو فلانے گوانڈی یما او پتیلا یا دیچکے پکار رہے بس زنانا کوٹے تلاڑا او پتیلا دیچکے وغیرہ ہوئے او کسی تیرا باہر کر نو دا دیتوالو ملاقات اونشو او دا تنبے پشا خبرات رو شلا مخامخ کے گے بنا فاسألوہن من وراء حجاب پس پردہ اغوالا او مخامخ ملاقات بنکے ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن سرو ستاسو دا زرون دا پارم دا صفائے خبر دا او دا زنانو دا زرون دا پارا ہم دا صفائے خبر دا وسوسی با پچینوی پیغمبر علیہ السلام کورتا ہر قسم خلق برات لل مسئلو تا پوسن بکی دل بیبیانی بناستے ہوئی کور کاروبار بے کو او دا پردے حکم نو راگلے یوزر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ او فرمائل یا رسول اللہ ان نساءک يدخل علیہن البر والفاجر ستادا کور بیبیانی دی او دے دیکھتا خسر و بد سر دوار رازی تعالی فلو حجبتهن کہ پردہ بے اکرن دا بڑے رخی کہ پردہ بے اکرلا مدہ پیغمبر علیہ السلام پردہ کو خوا خود ازانا کارے نکو خبر پا فرش باندے وشلا حکم دا عرش نراغے جو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کما رائے پیش کئی کہ دا بیبیانو دا میلمتر من دا پردو کا او کا پردہ پردے حکم دقا وقت کے نازل شو دیتا ہوئی موافقات عمری عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بعض خبریں دا قرآن نازل دونا مخ کی اکرلی او بیا امقا سے آیات بنازل شو نو دے مقبان لے
پیغمبر علیہ السلام تا اللہ پاک آیاتون رو لے گل دا پردے او دا سطر او دا میل مستیا آداب ہم بیان شو. دا کم وقت موقع ویدا دا پیغمبر علیہ السلام وعدو نکاح کرے وا او زینب بنت جحش سرا دا پیغمبر علیہ السلام نکاح شلا میلمانے را غستیو اغیل طعام کو نظر میلمانے برا لنکی بناستل ناخوانا پیغمبر علیہ السلام ناوی بی بی ناستوا اغیب حیاء کولا پیغمبر علیہ السلام با دے کورا پاسید بل کور تا بلالا چی گورے کدا صحابہ کرام زما پا پاسیدو دویم پاسیو دیدے میں لگ بلا وقت لاکشی چی براغو بے کتو مغا سڑی با بیان ناستو گپ شپ پہ لگو نکل یو کور تا کل بل کور تا پیغمبر علیہ السلام کو گنی بی بیانے پاسیدو را پاسیدو خودے سڑو دا پاسیدو نم ناغشت تا دے چی اللہ حکم رو لے گا اور دے کار نے دی ملکل. یا ایہا النبی لا تدخلوا بیوت النبی یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو یا ایہا الذین آمنوا اے ایمان والو لا تدخلوا بیوت النبی مداخلے گے تاسو دا پیغمبر علیہ السلام کورنتا بیوت النبی دا پیغمبر علیہ السلام کورنتا الا ان یؤذن لکم مگر علی داخل چی تاسو تا حکم ملوشی چی پیغمبر علیہ السلام حکمو کی نبیا ورشی الى طعام دا طعام دا خوراک دا پارا غیر ناظرین الہو پدا سے حال کی چتاسو انتظار کو ان کے دا پخلینے دو نمخ کے مورزہ چی دا پخلی نمخ کے وطناستے ولیکن اذا دعیتم لیکن کل چتاسو اغسطے شے فادخلون بیا دغ وقت کی داخل شے کہ کل دعوت ورک چرازے نبیا ورشے اور چکل طعام مخور نبیا فَإِذَا طُعِمْتُمْ فَانْتَشِرُوا چکل طعام مخور فَانْتَشِرُوا نبیا خوارشے اسے دکورا وَلَا مُسْتَأْنِسِينَ لِحَدِيثٍ او مکینے آرام کو ان کے دا پار دا خبرو گپ شپ خبرہ ترتا مکینے کرتو آمنا مخیوی ہم او کرتو آمنا رستوی ہم اسنا چی متکیتم ڈڑو والا خفم پخ پرارو لی رازے چی اسو گپ شپیو لگو دا کار مکوے تو آم دے اخوڑو میرا بانیو کو اوزا دویمہ پینڈر آرہ والا دا ان ذالکم کان یعذی النبیع بے شک دا کار تکلیف رسی پیغمبر علیہ السلام تا فیستحیی منکم پیغمبر علیہ السلام ستاسن حیا کی شرمیگی درنا واللہ لا یستحیی من الحق اللہ پاک حیا نکی نشرمیگی دا حق خبر دا بیانولنا حق خبر بیانول دینا اللہ باک نکی پرواہ نکی حیا سر لازم ترک دے ترک پرے خودل یو با ادبا زویوی با ادبا شاگردوی او خدای دینے کی پسی گروٹو روڑے دلے ندازوی دخپل پلار نا حیا کی داغا مخ کی سگرٹ نسکی دا شاگرد دخپل استاز مخ کی سگرٹ نسکی زان لسکی دا سگرٹ لگو لے نا گانا پلار راگے یا استاز راگے دا لری نسوی کر
هغه سیګرټ یې واغېست په ځمکه یې کېښود او د پاسه یې پخپه کېښودله او هغې پورې په دغه ځای قدم ایښی دی تر څو چې استاد یا د پلار د دغه ځای نه تللی دی چې هغه پوه نه شي چې سیګرټ کم دی که ښکاره یې کېږي خو به وویني نو ده د پلار نه حیا وکړله ده د استاد نه حیا وکړله نو سیګرټ یې ترک پرېښوده دا حیا سره لازم ترک دی لا یستحیی نه پرېږدي من الحق بیان د حق الله پرېږدي نه حیا نه کوي یعنی ترک نه کوي بیان د حق ترک کوي نه پرېږدي نه بلکې بیان کوي وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا هر کله چې د دې بیبیانو نه تاسو څه شی غواړئ متاعا د استعمال څیزونه ترنه غواړئ فاسألوهن من وراء حجاب پس سوالو کې غواړئ د دوی نه من وراء حجاب د پردې په شا پس پرده مخامخ کېږئ ما د پردې په شا خبرو کې ذالکم اطهر لقلوبکم دا خبر استاسو د زړونو د صفایې ده وقلوبهن او د بیبیانو د زړونو د صفایې هم ده وما كان لكم ان تؤذوا رسول الله مناسب ندی ستاسو لپاره پکار ندی ستاسو لپاره ان تؤذوا رسول الله کہ تاسو تکلیف ورسوے پیغمبر علیہ السلام تا پیغمبر علیہ السلام تا تکلیف رسول ستاسو لپاره مناسب ندی ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا دا در جائز ندی کہ تاسو په نکاح باندې واخلے دا پیغمبر علیہ السلام بیبیانی دا پیغمبر علیہ السلام نہ رستو کہ پیغمبر علیہ السلام وفات شی نو امتی دا پارا دا جائز ندی کہ دا پیغمبر علیہ السلام فلانے بی بی زب و سر نکاح کم دا گناہ کبیرہ دا ذکا کہ دا پیغمبر علیہ السلام طولی بی بیانے دا امت مین دی مور سر نکاح نے کی دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات نہ رستو دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو سرا دا ہیچ چا نکاحم جائز نہ دا او دا اخیری حکم دا گور عام نا دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا خاص قانون دی دا عام امت بیبیانے چی کنڈی شی دا حکم دارے کہ بلا نکاح کئی نو ادے کی اور دا پیغمبر بیبیانے چی کنڈی شی نو دا غیر دا پارا دا حکم نلے چی دالے بلچا سر نکاو کی دا امتیانو خدا عدت الوفات بتیر کی بیا بلواد کولی شی دا پیغمبر علیہ السلام پا وفات باندے دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو نکاح نہ دا ماتا امتی چی مرشی نو دا خز سر نکاح ماتا شلا عدت الوفات نہ پس بلچا سر نکاح کولی شی پیغمبر علیہ السلام چی وفات شو نکاح پخپل حال دا نہ دا ماتا اس دی وجہ یو تا کی دیشی کہ پا قرآن کے اللہ دیتا امہات المؤمنین ویلی دی دا دا امت مین دی نمور سر نکانے کی گی او دا ہم کی دیشی کہ پیغمبر علیہ السلام مر ند جنبے رے فقبر کے زندہ رے او جمدی سڑے فرض کا حج للاڑ عمرے للاڑ نوکرے للاڑ نو پکلی کے خزب یا بلواد کولی شی
سڑے چلاڑا حج للاڑ عمرے للاڑ دو میاشتے تیرے درے میاشتے سلور میاشتے تیرے کلے واپس راگے خضر دا پا نکاح کلا بلچہ سر نکاح نشی کولے او سڑے کال لا دو کال لا نو کرے للاڑا خضر ویلی چی تلا خو دیرہ مدر کال دعا آگے پورے بزبال خاون دا کم چاہ اراشی بیا دوبارہ دا سر بیا نکاح کم آگے طلاق کرے للا نو کال دو پا سفر تلے نکاح برحال خود نو پیغمبر علیہ السلام دا دنیا دا مخا خو پناہ شو دا خلق دا نظر غائب شو لکه چه سفر اوکا خو جوندے دے دا جوندی خدا بل سوک پا نکاح کولی نشی دے وجنا دا پیغمبر علیہ السلام میراث ہم تقسیم شوی دے دا پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو حال دا نور عام خلق پشانتے ندے یو حکمت پدے کے دا ہم دے کہ دا شریعت یو قیدہ دا کہ پا جنت کے ہر خضبہ دا اخیری خاون سرے یو خضبہ یو خاون سرے نکاح اکڑا سرے مرشو دیکھ دے بل خاون دو کو اغم مرشو بل خاون دیو کو دا خضر مرشولا دے خود دری خاون دانو شو دا دری والا جنت تتلی و دام جنت تتلی را دا با اللہ چالا ورکی دے اخیری خاون لبے ورکی دا چا پا نکاح کے دام مرشولا اغتا با ملاویگی دے وجنا حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ نو پلی بی بی تا وسیعت کرو ویکا پا جنت کے ما سر پاتے کے دل غوارے ما نرست بلچا سر نکاح مکوا نزا ما سر پا جنت کے ہو دے او کزا مرشمو تا بلچا سر نکاح کرے نو بیا خو با جنت کے ما سر نے بلچا سر گئے نو پا جنت کے بخضا آخری خاون سروی نو دا پیغمبر علیہ السلام بی بیانو تا چی کم سعادت خودے پا دنیا کے ورک چی دے دا پیغمبر علیہ السلام دا پارا منتخب کرلے نو پا آخرت کے و پا جنت کے دغ سعادت با اللہ باقی ساتی اور دا پیغمبر علیہ السلام دا نکان دا اوباسی نا اور پا جنت کے دے پیغمبر علیہ السلام سرے ہو دیکھ دن علاوہ دا خبر ممکن را یو خاون دا خبر نشی خوخولے کہ دا دخد دے بل تا ملوشی دا بل چا پا نکاح کے دراشی خدا ہر چا دا طبعی خواہش پورا کول شرعن ضروری نوی چا سڑی ملش خدا کنڈ شوا اختیار شریعت ورکر که بلکی کولی شی البتا دا خواہش دا پیغمبر علیہ السلام اللہ تمرا احترام کرلے کہ امت لازمہ کا کہ پا تصور کے رانا والے کہ دا پیغمبر علیہ السلام بی بی دا پیغمبر علیہ السلام نرست بزو غوالم امتی بانے دا پابندیو لگے کہ تر قیامت تمام امتیان دے ذہن کے دا خبرہ او ساتی کہ گورے دا پیغمبر علیہ السلام دا بی بیان و حکم دا عام و پشانتے نوے تصورو نکے مور دے دا پنکا و سرا خیالو لکے ان ذالکم کان عند اللہ عظیما دا اللہ پا نزبانے دیر لوے دا تکلیف خبر را کہ پیغمبر علیہ السلام تا پتولی جی فلانے امتی زمان فلانے بی پتا مرے سونا با خفا کی گی نہ کزر کے دے خیال و ارادم راغلی توبہ و باسا وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله مناسب ندی ستاسو دا پارا چه تکلیف ورسوے دا اللہ رسول تا
ولا ان تنكحوا ازواجه من بعده ابدا. او دام جائز نہیں کہ تاسو پنکاح باندې واخلے بی بیان دے پیغمبر علیہ السلام من بعده دے پیغمبر علیہ السلام نرستو ابدا چرہم. ان ذالکم کان عند اللہ عظیما، بے شک دا اللہ پا نسبان دیر لویا دا گناہ خبر را. ان تبدو شیئن کچر تاسو یو خبر یو سیزخ کارا کوئے او تخفو ہوئی یا تاسو پٹوئے فإن اللہ کان بکل شیئن علیما، پس بے شک اللہ پا ہر سیزبان خبردار دے. دا پیغمبر علیہ السلام خرگنے چی خبر وورے دلا کہ بی بیانو لوردے اذا سالتموهن مطاعا فاسألوهن من وراء حجاب. دا پیغمبر علیہ السلام خران رالل اذا خو زمانگ لوریانی نو منگ بانم دا حکم دے کہ مخامخ کی گناہ اور دا پردے پشابہ خبر کوئی نا تا تا اجازت دے. دا پیغمبر علیہ السلام دے بی بیانو پلار اترا رور روارا خورئی تیسر لکا اسے عام طور بانن نکی گی نہ دا دی اور پیغمبر علیہ السلام دا بیبیانو ترمز سفر نشتا. دا عام و دا پارم دا حکم دے چھ پلار دا لور سر ملاقات کولی شی. لا جناح علیہن فی آبائہن، نشتر گناہ پدے بیبیانو بانے پا حق دفلارانو دا دی کی چھ پلار و سر ملاقات کئی. ولا ابنائہن، اونا دخپل زامن سرا کہ اوزوی مور لراشی ملاقات کی ندے کی گناہ نشتا. ولا اخوانہن، اونا پا حق در رون اقبلو کی رون کے خویند لراشی و خبر مخامق کی نجائز. ولا ابنائی اخوانہن، اونا حق در ویرون کی روارک ترور لراشی نترور سر خبر کولیشی. ولا ابناء اخواتهن، او نپا حق دا خرائیون دا دی کی خرائیب ہم ترور لراشی خبر بمخامقو کی. ولا نسائهن، او نپا حق دا بی بیانو دا دی کی عامی مسلمانان کے پیغمبر علیہ السلام بی بیانو سر ملاقات کی کولیشی. ولا ما ملکت ایمانوهن، او کل پیغمبر علیہ السلام دا بی بیانو وینزوی ناغا وینز ملاقات کولیشی. واتقین اللہ، اللہ نہ اویرے گے ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا، بے شک اللہ پا ہر سزبان گواہ دے حاضر دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا أرحم الراحمين.